Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum dear viewers. تاسو ټول ته زه په خپل چینل کې خوشامدید وایم. ډیر viewers څنګه چې تاسو ته پته را موږ د کلاس 9 بایولوژي شروع کړله. په دغه سلسله کې موږ څلورم چپټر ته رسیدلی یو. څلورم چپټر کې بنن موږ وایو history or emergence of cell theory. نو زه خپل ټاپک ترته history or emergence of cell theory چې د دې مطلب دا دی چې په سیل تیوري کې چا کار کړی څنګه سیل تیوري چې دی نو هغه نمودار شو ده مونږ ته راغلی ده. یا ساتئ په دې کې مختلف ساینټسټو کار کړی دی. هغه ساینټسټو کې اولنی چې کوم ساینټسټ دی هغه دی رابرټ هوک. رابرټ هوک چې دی دا یو انګلیش ساینټسټ و او دې سیل ډسکور کړی دی په 1665. او دا یا ساتئ چې په اول ځل لا یو سیل ژوندی سیل چې دی انټان وان لیون هوک چې دی هغې ډسکور کړی دی او دې چې دا کوم سیلونه لیدلي نو دې اصل کې زموږ سره کار کنه کار کو د ونې چې دا بهر چې کومه چھلکۍ دا یې ولیدله دې نه یو پیس یې ولیدو مایکروسکوپ باندې او مایکروسکوپ دې په خپل احساس کړی دی. وګوره سیلف میډ مایکروسکوپ و په دې کې دې ته دا خانې ښکاره شوې لایک هنیکم د څه په شان دي د ګبین د مچو چې کومه ګنګې د هغې په شان دي. دې خانو ته سیلوله ویله. سیلوله اصل کې د عیسایانو د دیو چې کومه د عبادت دپاره چې کوم ځای نو مونسټر چې ورته وایي نو هلته زموږ سره ځای په ځای چې دی خاني نو سیلوله هغې ته هم وایي. نو دا خاني ولیدې دا سیلوله یې ولیده د دې په بیس بیا چې دی دا سیلوله ورډ چې دی ورو ورو بیا چینج کېدو څه ته سیل ته. بهرحال د انګلیش ساینټسټو دې سیل ډسکور کړی دی په 1665 کې. دی ابزرو پیس اف کار د کار کې یو ټوکلی چې دی نو هغه یې څه کړه ابزرو کړه په څه باندې ابزرو کړه په سیلف میډ مایکروسکوپ باندې یعنې مایکروسکوپ دی په خپله څه ډسکور کړی. سی لایک سمال چیمبر په دغې کې سمال چیمبر ولیدل او دغه چیمبر څنګه و هانیکم د ګبین د غاجت په شان دي. صحیح شوه او دغې ته یې څه ووي دغې ته یې سیل نوم ورکړو یا یې سیلوله نوم ورکړو. اوس نیکسټ چې کوم ساینټسټ دی په دې پسې نو هغه دی زموږ سره انټان وان لیون هوک. دا یو ډچ ساینټسټ و. دې سټډي کړلی څه شی ډراپ اف پانډ واټر یو تالاب چې کومه ولاړې اوبه وې هغې کې زموږ سره هغه یې سټډي کړلی انډر هیز مایکروسکوپ. خپل مایکروسکوپ یې چې دی نو هغې باندې چې دی دا یې لیدل وي او یا ساتئ دغه چې کوم مایکروسکوپ و 250 نه مالې 301 پورې چې دی د دې پاور و. They see living creature swimming in their drop of water. دی ولیده چې په دغه اوبو کې څه کېږي څه لیوینګ کریچر چې هغه څه کوي زموږ سره هغه سویمینګ کوي لامبو وهي. first one to see single cell organism. دا اولنی هغه کس و چې دی په اول ځل سنګل سیل ارګانیزم څه شو هغه یې ولیده. نو دا زموږ سره دوه ساینټسټ شو یو رابرټ هوک شو او بل انټان وان لیون هوک. ثرډ چې کومه ساینټسټ دی نو هغه دی زموږ سره جین بیپټس ډي لامارک. دا یو ساینټسټ دی په 1809 کې. دې څه چل کړی دی ایوری لیوینګ ارګانیزم از میډ اف سیلولر ټیشو. دی ویلي چې زموږ سره هر یو ارګانیزم چې دی هغه د سیلولر ټیشو نه ساز دی. اوس سیلولر ټیشو څه ته وایي یا ساتئ کله چې زموږ سره سیلز نوي سیلز دا زموږ سره رایوځای شي او دا کلوزلی پیک شي. کلوزلی پیک مطلب دا دی چې په دې کې انټراسیلولر چې کومه سپیس دی هغه پکې نه وي. انټراسیلولر سپیس مطلب دا دی د سیلونو په منځ کې چې کومه دا خالي ځای دی دا پکې نه وي. نو دې ته بیا موږ څه وایو سیلولر ټیشو. کلوزلی پیک سیل چې رایوځای شي او د دې نه ټیشو ساز شي نو دې ته بیا څه وایي سیلولر ټیشو. نو دې دا خبره کړله چې هر یو لیوینګ ارګانیزم دا ساز دی د څه نه د سیلولر ټیشو نه. نو دریم ساینټسټ دا شو. څلورم چې کومه ساینټسټ دی هغه دی زموږ سره ډولین. اوکې ډولین په 1827 کې دې څه کار کړی دی چې امپروቭ د کوالټي اف لینزز. په مایکروسکوپ کې چې کومه لینزونه استعمالېده د هغې کوالټي ښه کړله. ایوری ون ناو انټرسټډ ان مایکروسکوپي. اوس چې دی نو د دې نه پس بیا هر یو کس چې دی هغې انټرسټ اخیستو په څه کې په مایکروسکوپي کې. یو ساینټسټ دی هغې نوم دی رابرټ براون. 1831 کې چې دی نیوکلیس ډسکور کړی دی. بل یو ساینټسټ دی هغې نوم دی میتیاس شیلډن. دا چې کومه ساینټسټ دی په 1838 کې دا کلیم کړی دی دا دعوی کړله دا سټیټمنټ ورکړی دی چې پلانټ میډ اف سیل. اوس یاد ساتئ د میتیاس شیلډن چې دی زموږ سره جرمن باټنیسټ و. دې نه علاوه یو بل ساینټسټ دی چې د هغې نوم دی تیودر شوان. اوکې تیودر شوان چې دی دا هم د دغه بل چې زموږ سره شیلډن کوم و د هغې د ملک و یعنې د جرمني و.
او دې زموږ سره سو دې بیسیکلی زموږ سره زوالوجیست وو. اکثر تاسو به دې کې هم کنفیوز کېږئ چې کومه یو زوالوجیست دی کومه چې دی زموږ سره باټنیست دی. نو سوان یادوئ سوان نو سوان د سره پر خلک تېره کوي خو د سارو د لالول لپاره نو سوان زوالوجیست شو او دا بل چې کومه دی دا زموږ سره باټنیست شو. صحیح شو. دې ویلي چې all living things compose of cell چې ټول living things د څه نه سازي د سیل نه یا تاسو دې سم ویلی شئ چې all living organism specially animal دا هم د څه نه سازي د سیل په باره کې ټول چې کومه animals دي دا هم د څه نه سازي د سیل نه سازي. صحیح شو. بل یو ساینټسټ دی هغه نوم دی ایونجلیستا پورکایني یا پورکینجي. صحیح شو. دا یو انګلیش ساینټسټ و په 1840 کې دی یو سټیټمنټ ورکړی دی او هغه دا دی چې he proposed that all the cellular content مطلب دا دی چې په سیل کې دا څومره کنټینټ دي. cellular content مراد دی مایټوکانډریا نیوکلیس اندوپلازمیک ریټیکولم ګالجی باډي څومره ارګانیل چې دی د cellular content وایي are living which دا سړي دا living دي او دې ټول ته یو نوم ورکو پروټوپلازم. اصل کې بیا وروسته به دې کې لږ ایکسپلینیشن شوی دی. سیل دی په سیل کې بیا زموږ سره نیوکلیس دی او سایټوپلازم دی. نو سایټوپلازم پلس نیوکلیوپلازم دا چې کومه ځای دی ته نیوکلیوپلازم وایي. نو سایټوپلازم پلس نیوکلیوپلازم از ایکوال ټو پروټوپلازم. په دې ور مشترکه ټول یو نوم ورکړی پروټوپلازم. یو بل ساینټسټ دی دا هغه نوم دی روډالفو ویرشو. دا یو جرمن فزیشن او دی یو سټیټمنټ جاری کړی چې دا هغه نوم دی اومنی سیلولا ای سیلولا دا یو سټیټمنټ جاری کړی. د دې مطلب دا دی چې نیو سیل ارایز فرام پری ایگزیسټینګ سیل. د دې مطلب دا دی چې دا زموږ سره فار ایگزامپل دا دوه نوي سیلونه دي صحیح ده او دا یو زوړ سیل دی. نوي سیلونه د چا نه ساز شوي دي د دې زوړ سیل نه ساز شوي دي. نو نیو سیل ارایز فرام پری ایگزیسټینګ سیل. یو بل ساینټسټ دی دا هغه نوم دی لویس پاسچر کوم ته چې مونږ د مایکروبایولوژي فادر وایو. صحیح شو. مایکروبایولوژي کې ډېر کار کړی دی. 1862 کې دی ایکسپریمنټلی دا خبره پروف کړه چې نوي سیلونه چې دی سازېږي د څه نه د زوړ سیل نه. هغې دې چې کار وکړو ایکولای یوه بکټیریا ده. دغه بکټیریا چې دی 20 منټ پس چې دی خپل نسل سیوا کوي. چې کله دی 20 منټ پس دا بکټیریا پرېښود او هلته ابزرو کړه نو هغې نه دوه ساز شو. د دې مطلب دا چې نوي بکټیریا دی زوړ بکټیریا نه ساز شول نو دا نوي سیلونه د زوړ سیل نه ساز شول. نو دا زموږ سره ایمرجنګ یا هسټري شو د چا د سیل تیوري. اوس په دې پسې مونږ وایو چې مین پوینټس اف سیل تیوري څه دي. د سیل تیوري مین پوینټس کوم دي نو هغه ډسکس کوو. مین پوینټس د سیل تیوري دا دي او یاد ساتئ سیل تیوري پیش کړې د دې دا کریډټ دغه دوه ساینټسټو ته ځي یو شیلټن او بل شوان ته. اولنۍ خبره دا کړله چې all living organism are made of one or more than one cell. چې څومره ارګانیزم دی هغه به یا د یو سیل نه سازي یا به د یو نه زیات سیل نه سازي. او بل دا خبره کړله چې سیل از د بیسیک structural and functional unit of all living organism. چې سیل چې دا بنیادی structural یعنی زموږ وجود احساس کړي functional زموږ د وجود ټول کارونه د سیل له وجې نه دي. بل چې زموږ سره نیو سیل arise from pre-existing cell. بل دا خبره کړله چې نوي سیلونه د زړو سیلونه سازيږي. نو دا هغه پوینټ چې کومه زموږ سره شامل دي پس کې په سیل تیوري کې او دا چا پیش کړي شیلډن او شوان. Next class ke hum inshallah subcellular particle wise. So see you in the next class. Thanks for watching. Wassalam.